بسم الله الرحمن الرحيم. ده فيسبوك معزز دوستان، سلام و احترامات ميو منه على دي وكي تشتور رو جوڑ مي ملگرو پو تیر درس کی موږ البته په پوزیسی پرناونس تر څنګ په ورس سټرس باندې خبرې وکړې. فکر نه کوم چې هغې کې کومه ستونزه وي، خو بیا مختصر غواړم چې هغه یو مرور وکمه. ګنې داسې کمنټونه نه وو چې ګواکې تاسې د یعنی کومې ستونزې سره لاس او ګریوان یا کومې ستونزې لرئ یا پوښتنه لرئ. خو بیا هم اوه پوزیسی پرناونس ما درته وویل چې ملکیت دپاره د څلور شیان چې موږ ویلي وو کارول کېږي، چې یو پوزیسیو پروناونس، یو پوزیسیو ادجکټیوز، یو پوزیسیو ایس، او ځینې داسې کلمات دي چې هغه د پوزیشن یا د ملکیت دپاره کارول کېږي. نو دغه څلور موارد چې پوزیسی پروناونس ما درته وویلې چې اکثره په اخیر د جملې کې کارول کېږي، چې ماین، اورز، یورز، دیرز، هیز، هرز، اټس، دغه اوه دانې مې درته ویلي وو. دې تر څنګ موږ په ورډ سټرس د پرونانسیشن له نگاهنه په ورډ سټرس باندې خبرې وکړې چې هغه ډېر مهم دی. چې ما درته ویلي چې کله په هغسې یو کلمه چې دوه سلیبله ولري، نو هغې کې که چېرته هم ناون وي هم ورب وي، نو کله چې په اول سلیبل باندې فشار یا سټرس وارد شي نو هغه ناون کېږي یا ادجکټیو کېږي، او کله چې په لاسټ سلیبل باندې سټرس راوړو هغه ورب ته بدلېږي. چې تاسو ته مې ځینې مثالونه هم ویلي وو، لکه پرفیکټ، پرفیکټ، ډیزرټ، ډیزرټ، ریکارډ، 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 ریکارډ. نو مطلب دا چې په کوم حالت کې کله چې اول مرګر وبخښئ که دغسې ځینې موارد چون تاسې ورسره بلد په انګلیسي کې هم وایو، ځکه انګلیسي کې نسبتا ساده په دې راځي چې دا اصطلاحات ټولې انګلیسي دي. نو as we talked about pronunciation in word stress, I would like to tell you guys that in two syllable word, if we stress the first syllable, it means it would be either noun or adjective, like perfect, record, desert. So it's noun, it's noun. If we stress the second syllable, it means it would be verb, desert, record, and perfect, so, or present. So in this case, if you stress the second syllable, it should automatically change to verb. If you stress the first, it's gonna be adjective or noun. So it's very easy. In the last lesson, we talked about pronunciation in the word stress. It's, dear brothers and sisters, it is very important in English language to know about the stress. And I told you, if a word has three, four, or five syllables, it means that it has three, four, or five possibilities to pronounce. It means that if a word has two syllables, it means that there are two possibilities to pronounce the same word, which means that you can either stress the first syllable or stress the second syllable. If there is a three syllables word, it means that it has three possibilities to pronounce the same word. It means you can stress the first, or you can stress the second, or you can stress the third, but you will try to learn that which of the word in which of the syllable is better to be stressed. So it's very important. نو مرګلو بیا هم ما مخکې مو ویلې چې کله یعنی یو کلمه درې سلیبله یا څلور سلیبله یا پنځه سلیبله وي، دا په دې معنی چې احتمال د دې شته، یعنی څو احتماله، څلور سلیبله کې څلور احتماله د تلفظ، په درې کې درې احتماله د تلفظ لري، او په دوو کې دوه احتماله د تلفظ لري. نو تاسو کوشش وکړئ چې هغه صحیح کوم چې سټرس په کوم سلیبل باندې صحیح راځي هغه صحیح سلیبل سټرس سره زده کړئ. ښه مرګلو، نن مو چې کومه موضوع انتخاب کړې ده هغه د نمبرز په باره کې ده. تر اوسه پورې ډېر دغسې څه موږ ویلي چې I have six brothers, I have two sisters, I have 100 friends. داسې 1-2 د حسابونه موږ ویلي، خو تر اوسه پورې نمبرز یا موږ داسې دقیق نه دي ویلي. نو مرګلو نه مې هم خواهش داده چې دغه ویډیو چې کله هغه کېږي دا نورو سره شیر کړي، ځکه چې تر څو زیات نفر ور ځینې مستفید شي. اکثره وخت د مرګلو علاقه په داسې علمي مطالبو کې او علمي
درسونه کې نسبتا کم وي، خو غوښتنه مې دا ده چې هغه مرګلي، البته ځینې مرګلي خبر نه دي، ځکه ځینې کمنټونه ما ته راځي چې ځینې مرګلي ډېر ناوخته خبرېږي، نو خواهش مې دا ده چې دا نور انوایټ کړي دې ته او دا شیر کړي چې تر څو ډېر خلک ورنه مستفید شي او په وخت سره خبر شي، ځکه موږ برنامه ډېره مخکې تللې. ما درته ویلي چې ما درس کې یو ورځ هم څوک غیر حاضر وي، ممکن په بعدي درس کې ستونزه سره په دې مخ شي چې زه هر وروستنی درس مې د مخکیني درس سره یو اړیکه لري، نو په دې اساس بیا چې ډېر وروسته خلک را خبر شي او بیا فکر نه کوم چې دوی په هغه څه چې لازمه دی پوه شي. نو مرګلو، نن چې کومه ما موضوع ټاکلې هغه د نمبرس په باره کې، یا عددونه، موږ باید پوه شو چې نمبرس یعنی په څو قسمه دي او څنګه یې ولیکو او څنګه یې صحیح تلفظ کو او څنګه یې وویلی شو. نو دا به زه کمره واړم تختې ته، نن به دغه نمبرس په باره کې خبرې وکړو چې نمبرس څنګه یعنی هغه کو وایو او ویلیکو او څنګه پوه شو په عددونو باندې. خدای دې وکړي چې تخته صحیح وي. مرګل، موږ به همیشه تاریخ چې کله ویلې، نن 28 تاریخ د مارچ دی، مارچ 28th، مارچ یا دریمې میاشتې 28th او 2019، دا ګوره 2019 دا به موږ ویلې خو تر اوسه پورې موږ پوی نه وو. نو زه به درته وایم چې نمبرس یا عددونه، نو دا هغه نمبرس موږ نن موضوع دی، نمبرس یا عددونه. عددونه، نو دا عددونو په باره کې مرګلو چې ما کوم تاسو ته موضوع ټاکلې دوه دی، چې یو کارډینل نمبرس دي، کارډینل، یو کارډینل نمبرس او بل چې دی اورډینل نمبرس. دا هغه دوه قسمه عددونه، کارډینل نمبرس ان اورډینل نمبرس. او کارډینل مرګلو، کارډینل نمبر دی کاونټینګ، دی کاونټینګ دی پاره کیږي یا کوانټیټی دی پاره استعمالیږي. کوانټیټی، کوانټیټی، کوانټیټی مقدار ته وایي مرګلو. کوانټیټی څه معنی؟ مقدار، مقدار، مقدار څه معنی؟ اندازه. مثلا د یو شی اندازه ښایي. دا کارډینل نمبر چې دی، دا د کوانټیټی یا مقدار د پاره کارول کیږي. یا کارډینل نمبر هغه عددونو ته ویل کیږي چې د هاو مینی ځواب ورکوي. هاو مینی، موږ مرګلو ویلی دی، هاو مینی څه معنی؟ هاو مینی معنی څومره، هاو مینی معنی څومره. څوک چې درنه پوښتنه وکړي چې هاو مینی، نو ستاسو ځواب به ورته په کارډینل نمبر سره وي. مثلا هاو مینی برادرز ډو یو هاو؟ آی هاو ټو برادرز، آی هاو سکس برادرز. نو مطلب دا چې کله موږ دغسې نمبرې کاروو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13، داسې نمبرې مرګلو دغو نمبرو ته کارډینل نمبرس په ګرامر لاندې ګڼه وایي. کارډینل نمبرس 1 2 3، نو دا مقدار ښیي. آی هاو 3 برادرز، آی هاو 3 مارکرز، آی هاو 6 پینز، آی هاو 100 فرینډز، آی هاو 2 ټیچرز. نو وګوره دا مقدار. یا مثلا د هاو مینی ځواب کیږي په کارډینل نمبر سره. زه تا ته وایم هاو مینی پینز ډو یو هاو، ته څومره قلمونه لرې، ته به حتما د کارډینل نمبر وایي. آی هاو 6 پینز، آی هاو 2 پینز. How many friends do you have? I have 16 friends. I have 15 friends. I have 20 friends. نو مرګلو وګورئ، دا کارډینل نمبر دا چې هغه د کاونټینګ دپاره کارول کیږي. د څه شي دپاره؟ د حساب دپاره. کاونټینګ، کاونټ، کاونټ یا د کاونټ یعنی شمیرالې دپاره کوي. 1 2 3 4 5 6 7 8، مرګلو دغته کارډینل نمبرز وایي. رابه شو اورډینل نمبرز دپاره. اورډینل نمبرز د څه شي دپاره؟ دا اکثره د پوزیشن دپاره کارول کیږي. تاسو به کله مکتب کې پوزیشن اخیستی وي، وای پلانکي لومړی پوزیشن واخیست، پلانکی اول نمره شو، اول شو، پلانکی دویم شو، یا پلانی دریم شو، یا څلورم شو، یا شپږم شو. نو دا پوزیشن دپاره مرګلو تاسې اورډینل نمبر کاروئ، نه کارډینل. 1 2 3 نه وایي، دې کې تاسې وایي فرست پوزیشن. زه به دا په د نمبرو نه لیکمه، خیر که وی لیکمه، زه به بیا شاته زه درته لیکمه، خاص هسې یو نظر درکومه. فرست پوزیشن، هی ګاټ فرست پوزیشن ان هیز کلاس. هغه په خپل صنف کې اول نمره شو. داسې نه وایو چې هغه په خپل صنف کې یو شو، یو نه وایو، اول. بیا سیکنډ دویم ته وایي که نه؟ سیکنډ. نو دوهم،
موږ نه وای چې هغه خپل سیم کې دوه شوه، دوه نه دوه هم شو سیکنډ، دا پوزیشن د پاره کارول کیږي، یا مرګلو د ډیټ یا تاریخ د پاره هم کارول کیږي. ډیټ تاریخ د پاره موږ وایو مثلا ټوډی از 28th، نن اتویشتم دی. داسې نه وایو چې نن اتویشت دی، اتویشت نه، اتویشتم. نن تاریخ 15، نن تاریخ دوهم، دریم دی مارچ دی. نن تاریخ 3rd مارچ، 28th مارچ. مثلا دا دوهم، دریم، شپږم، لسم، دولسم. نو مرګلو دغه دخته کاردینال نمبرز وایي چې موږ تاسو اردینلز وایو. یو دی کې وایو چې اردینال کې وایو اول، دی کې وایو چې دوه، دی کې وایو چې دوهم یا دویم، دی کې وایو چې درې، او دی کې څه وایو؟ دریم. دریم دی کې مثلا څلور، ښه. او دی کې مثلا که ووایو چې څلور، او دی کې څه وایو؟ څلور. دی کې وایو چې څلورم. نو وګورئ ملګرو څومره فرق کوي، څلور، څلورم، پنځه، پنځم، شپږ، شپږم. نو دا په انګلیسي کې څنګه ووایو؟ مرګلو اول به زه شروع وکړم کارډینل نمبرز نه، نو اوس به زه درته کارډینل نمبرز نه موږ تاسو شروع وکړو. ښه، اوس به دا خواسې ما درته مختصر تشریح وکړه چې تاسې پوه شئ چې د اردینل نمبرز څه شی دي او د کارډینل مختصر. اوس به راشم تاسو ته به کارډینل نمبرز نه شروع وکړم چې څنګه یې زده کړو، څنګه یې ووایو او څنګه یې ولیکو. کارډینل numbers خا cardinal numbers مادر ته ویل چې هغه دی count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 دغه cardinal numbers وای. مرګلو cardinal numbers کې یو خو د 0 دی، د 0 ډیر اختلافي عدد دی. خا دی ته وای چې 0، دی ته وای چې 0. اې دی تر څنګه دا غسی سیمبول چې لیکلی وي دا دا معنی چې 1. مرګلو تاسو به سپیلمز د کوي تر لاسو پوری، ځکه چې لیکنه بیا نشکې. 1 دې ته وایي چې 1، کله چې داسې سیمبول وي 1 دې ته وایي 2، TWO 2. مرګلو ځینې دغه متاسفانه داسې 2 سپیل کوي، داسې دا 2 کول، 2 کول یعنی پړې ته وایي یا په پړې تړلو ته، لکه موټر چې بل موټر پسې تړي هغه ته 2 کول وایي، TOW دی. نو داسې ما لیکئ TWO ولیکئ، د W مقدم دی په O نه مؤخر. دلته دغسې ښه داسې سیمبول مرګلو چې لیکلی وي دې ته څه وایي؟ 3 3 1 2 3. او دې ته څه وایي؟ څلور. څلورو ته انګلیسي کې داسې FOUR 4 4 4. دې ته مرګلو څه وایي؟ دغه دې ته وایي چې 5 5 0 1 2 3 4 5. مرګلو خدای دی وکړي چې کومه ستونزه نه وي د تلفظ سره یې زده کړئ. 0 دې ته 0 وایي، او ځینې اوم ورته وایي ځکه شکل یې او ته ورته دی. او 0 او یا او 1 2 3 4 5. ښه مرګلو بل ته به راشو چې د داسې سیمبول دا مرګلو 6 اس آی اکس. مرګلو اس ای اکس و نه لیکئ، اس آی اکس 6 6. او دا چې دی 7 7 او ته وایي 7. او دا د ایټ ته سپیل لږ جنجالي دی، هغه څنګه دی؟ ای آی جی ایچ ټی 8. دې کې مرګلو د جی ایچ نه تلفظ کیږي. ولی نه تلفظ کیږي؟ ځکه چې تاسو ته ما قاعده ویلی وه په ساینن حروفو کې چې هر کله د آی نه شاته جی ایچ راشي بالکل نه تلفظ کیږي. آی نه شاته همیشه جی ایچ نه تلفظ کیږي. آی نه شاته های، مثلا لایت، د جی ایچ نه تلفظ کیږي. ولی چې د آی نه شاته دی نایت، ان آی جی ایچ ټی شپه، نایت، های، لایت، نایت، فایت. نو په دغه ټولو کې مرګلو دلته چې کله د آی نه شاته جی ایچ راغلی دا نه تلفظ کیږي. تاسې سایلنت حروفو ته لاړ شئ، هلته قاعده ایټ، ایټ معنی اته، او دا شی دی ناین، ناین، نه ناین. او لاسو ته څه وایي مرګلو؟ ټین، ټین. ښه نو زیرو
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. مرګلو دا تر لاسو پورې حساب. وس مرګلو تر شلو پورې لک جنجال لري. شلو نه طرف ته هیڅ ستونزه نشته. وس زه بیا عددونه شروع کوم تر لاسو نه یولس عین تر شلو پورې. دا خدای دې وکړي چې دا زده کړې دي که کومه ستونزه نه وي. سپیل سره مرګلو سپیل یې ډېر مهم دی. وس زمه واپس تر شلو پورې دغه عددونه وکړم. دا کارډینل نمبرز دي مرګلو. کارډینل دا دی کاونټینګ دی پاره محاسبه دی پاره کارول کیږي حساب دی پاره یو دوه درې اوس مرګلو 11 دا څنګه ای 11 11 معنا یولس ښه دولس څنګه مرګلو داسې 12 سپیل به زده کوئ 12 ښه دولس دیارلس دی پاره مرګلو 13 ښه د ټولو کې مرګلو تر نولسو پورې ټین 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 راځي ټین ځکه یو څوک چې 15 کلن وي یا 16 کلن وي یا 14 کلن وي یا 13 کلن وي یا 19 کلن یا 18 کلن هغې ته وایي چې ټین ټین ایجر هی از ټین ایجر ټین ایجر ځکه چې ټین ټین پکې راځي ښه دا 14 اسان دي ټین ټین وراچوه مرګلو فور فور ټین خاص تین فور تین او دا فایو لک جنجال لري خو ډیر نه فایو تین نه فیف فیف تین ولی مرګلو دغه تین دغه وی ای فایو ځکه موږ داسې ولیکلو فایو وی ای مو ولیکل او دلته په اف بدل شو دا تصادف نه دی مرګلو د قاعدې په اساس کله په اف په وی ای بدلیږي او کله وی ای په اف و پاس بدلیږي کله وای په ای ای بدلیږي او ای ای کله په وای بدلیږي مثلا زه تاسو ما تاسو ته په هغه کې ویلي وه څنګه یو مفرد اسم جمع ته بدل کو تاسو ته ما ویلي وو چې کوم اسمونه په اف یا اف ای ختم وي وګوره لیف لیف پاڼې ته وایي دی ونې پاڼه په اف ختم دی نو اف په چه شي بدلوو په وی ای او اس د جمع لپاره ورچو لیفز ون لیف سکس لیفز یوه پاڼه شپږ پاڼې نو وګوره اف په چه شي بدل شو مرګلو اف په وی ای بدل شو نو کله چې اف په وی بی وی ای بدل شو نو دا لري نه ده چې وی ای دې په اف بدل شي دې کې نو بیا اتمن وی ای په اف هم بدل شو نو دا تصادف نه ده چې اف په وی ای بدلیږي نو وی ای په اف هم بدلیدای شي دا سیم تلای شي دا چې کله داسې کیږي نو هغه دا سیم راتلی شي ښه نو مطلب دا چې 15 15 ښه او بل مرګلو 6 6 خو داسې موږ ولیکل 6 او ټین وراچوو 16 16 یعنې شپاړس 16 ټین ټین وراچوئ تر نولسو مرګلو اوولس اوو ته څه وایي مخکې مو وویلې 7 اوو ته 7 نو ټین اوله 17 17 اتلس ای آی جی ایچ ټی 18 نو دلته مرګلو دی جی ایچ ټی په اخر کې یو ټی دی او د ټین په ابتدا کې دی نو دوه ټی نه لیکو یو ټی لیکو او 19 9 مو داسې ولیکلو چې 9 او ټین وراچوو 19 19 نونس ښه مرګلو دا مو زده کړه چې 11 ډېر آسان او دا لږ جنجالي وو 11 12 13 14 15 16 17 18 19 مرګلو ډېر آسان 19 تین تین 11 12 لږ داسې بې قاعدې دی نوره ټول تین 13 14 15 16 17 18 19 نو دا تین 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 دا هغه وجه ده چې تینیجر یو څوک چې 14 مثلا زیر سن وي هغې ته موږ هی از ا تینیجر هی از ا تینیجر تینیجر دا معنا چې هی از ایون لایک 14 اور 15 اور 16 نو دغو کلونو تین تین کلونو کې دی ښه مرګلو نونس مو زده کړه اوس راځم پوره عددونو ته اوس مو عددونه انشاءالله زده کړه دې پورې زده کړئ نوره قاعده لري نوره هیڅ ستونزه نشته
ايه ستونزه نشتا ايه مشكله نشتا وز بتسنجا وز كذا براو عدد نوايا ما شل ها 20 او امريكان چې کله تلفظ کوي ځینې وخت دغه ټینه تلفظ کوي لی 20 20 20 20 ته خوښ خدي که 20 وای او که 20 خو که 20 وویلې ټي ونه ویلې نو پوه شه چې 20 20 دی 20 20 20 20 ښه دې شو ته څه وایي 30 30 یا 30 30 چې کوم خوان درکوي څلوېښتو ته 40 یا 40 40 ښه پنځوسو ته 50 50 50 ګوره مرګلو د دغو د دیارلسو سره یې هغه نه کوي دیارلسو ته 13 او دې 30 دې څلوېښت څوارلس 14 په څوارلسو څوارلسو کې ټین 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 او دې کې ټي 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 ټین داغسې غلط نه شي ځینې مرګلې ډېره سره نږدې دي نو څلوېښتو ته کله څوارلس وایي 14 14 یا څلوېښت څوارلسو ته کله څلوېښت وایي 40 40 نه 14 40 15 50 16 60 دا مرګلو څنګه دی ټي وایي اکثره 60 او اویاوته 70 ټي وایي 70 او اتیاوته 80 اته 80 او نویوته 90 90 او نو فکر کوم چې دا نه دی په دغه کې 100 سلو ته څه وایي مرګلو 100 زه به دلته ولیکم یا دې ته وایي چې 100 100 یا 100 سل ښه مرګلو هدف مې څه شی و هدف مې دا و چې ته کله اوس وایې چې یوویشت 21 22 دغه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دا ورسره وایه 21 22 یعنی یوویشت دوهویشت 23 24 25 یوویشت 31 32 33 34 35 36 یا مثلا 15 پنځوس 55 54 57 51 58 59 53 څومره آسان دی 60 61 62 63 64 دا مو مرګلو ټول زده کړی 70 یو اویا 71 72 73 81 82 هیڅ فرق نه کوي مرګلو 1 2 3 تاسو وایو ورسره یو هغه اضافه کوي 94 95 96 ها مرګ خدا سي بابا مثلا دا څه شي دي شپږ نوي شپږ نوي 96 تاسو به پښتو غوښت نه وای چې شپږ نوي نو اول به شپږ وایي ما 60 9 دا سی ونه وای مرګلو دا په فارسی خرزي 96 په فارسی سره خرزي مثلا موږ وایو چې 15 وشت اول 15 نو مخرو بیا شل یا 15 دیش 15 دیش موږ په پښتو کې اول 15 خلو بیا 3 53 خدا غلط دی په فارسی کې خرزي 3 و 5 35 35 یعنی فارسی ور سره خا جوړه دی دری 35 35 پنځه دیش 35 ها مرګلو فکر کوم چې دی پوری به ان شاء الله کومه ستونزه نه وي 61 تاسو 20 30 40 50 60 70 80 90 داس دا که بیا 1 2 3 4 5 6 9 پوری ور سره وایي هیڅ خبره نشته اوس مرګلو راځم دیتا چې لږ مخکې لاړ شم لږ مخکې ښه ځکه دا نمبر اوس باید ښه مرګلو اوس
سلوتا 100 وای چې مخکې مې ولیکل خو بیا به یې ولیکم سلوتا 100 یا 100 یا 100 دا سلوتا وای مرګرو او زروتا 1000 یا 1000 1000 دا زروتا 1000 وای زرو نه خبره چې لاش میلیون ها مرګلو دغه میلیون یو هغه به بلم ور واچوم میلیونو ته مرګلو میلیون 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 یعنی چې د سلو زرو نه پورته بیا میلیون ته خبره کیږي میلیون او د دې نه پورته بیلیون بیلیون او د دې نه پورته تریلیون میلیون بیلیون تریلیون نو مثلا دغه سلسله دلته لیکل کیږي نه اوږدیږي مرګلو میلیون بیلیون تریلیون نو اوس زه تاسو ته مرګلو یو عدد درکوم انشاءالله چې تاسو به پوره ولیکی شئ اوس زه دلته که داسې ولیکم دا دی دوه زره درې سوه شپږ څلوېښت دوه تو زره تو تاوزند درې سوه تري هندرېد شپږ څلوېښت فورټي سکس تو تاوزند تري هندرېد فورټي سکس ډېر اسان دی مرګرو اوس که زه تاسو اوس عددونه زده کړه که زه ولیکم مثلا داسې د شپاړس زره پنځه سوه شپېته شپاړس زره سکسټین تاوزند فایو پنځه سوه فایو هندرېد سکسټین تاوزند فایو هندرېد اینډ سکسټي شپېتو ته څه وایي سکسټي نو مرګلو ډېر اسان دی ډېر اسان خو تاسو کېدای شي یو هغه درته پیدا شي یو سوال هغه دا چې تاسو ووایئ چې دا لاک څه شو موږ خو لاک هم زده کړی وو یو لاک دوه لاکه درې لاکه څلور لاکه پنځه لاکه دغه څه شي هغه هم زده کړی وو نو زه باید ووایم چې مرګلو لاک نه په انګلیسي کې شته انګلیسي کې نشته نه په پښتو او دري کې شته دا د اردو کلمه دی لاک موږ کله کله زبانی استفاده کوو ولې پر موږ ریاضي سیستم کې نشته لاک چې دی موږ ورته دا څه دی سل زره 100 سلو ته شوی 100 زره 100,000 یا 100,000 هندرېد سل تاوزند هندرېد تاوزند سل زره نو مطلب دا موږ تاسو پښتو کې نه لرو چې ووایو چې یو لاک موږ تاسو په یو لاک ته وایو چې سل زره او داسې معقول هم راځي نسبتا سل زره مرګلو زه بله یو کلمه مثال ولیکم خیر ده یو غټه تاسو باید په ټولو پوه شئ یو غټه ده درې درې بیلکه ښه سل زر میلیون بیلیون تریلیون نو دا چه شو دا دریمه خانه دا تریلیون شو دا خانه دی بیلیون شو دا خانه دی تاوزن شو او بخیر میلیون شو دیر اصان دا خانه دی تاوزن شو دا خپلا خا نو څنګه بوایو تریلیون کې څه دی تو نو دا بوایو تو تریلیون تو دوام تریلیون تو تریلیون 365 بیلیون زبردستی وړه ولیکم 365 بیلیون 689 million
689 مليون يوصل انها زرع 109,000 2,365,689,109,786 یعنی مطلب دا چې د نن ورځې په در سره تاسو تر ټریلیونه پورې حسابونه کوای شئ خو په شرط د دې چې تاسې اصلا ریاضي خو زده وي چې سل زر میلیون بلیون او ټریلیون په دغه خو پوه شئ ښه نو مرګلو ډېر عادي و ډېر عادي و یعنی تاسې په دې سیستم سره باید اوس وکولی شئ چې ډېر لوی عدد یعنی تاسو په انګلیسي کې وویلی شئ هیڅ خبره نشته نو دا ټو تریلیون 356,368,912,112,131,246 ډیر عادي خبره ده مرګلو تاسو ټول حساب زده کړو مشکل نشته هیڅ خبره نشته په شرط دې چې ریاضي مو زده وي مرګلو اوس بلې برخې ته کېږم چې فکر کوم چې ویډیو هم ډېره پورته روانه ده Ordinal numbers. Who's the bell ordinal numbers that are the Hiruguch? Sanga change kama. Margalo yau dwa dre yau muguele chu one muguele, dekibamu two vele, dekibamu three vele, eh? Dagasi. 1, 2, 3. Huda kaida neleri, dapu ordinal number ki one tawaichi first. Yau awal. Detawaichi second. دا بی قیده دی ایریگولر دی فری تا وایو چه ثرد فرست سیکند ثرد اول دوهم دریم او پو اگه که چنگه لیکو مرگلو ون لیکو ون ایس تی برا پی لیکو فرست ایس تی دو لیکو لکه دا وانته بیا پاسا این دی پی لیکو این دی چه سیکند چه معلوم شی چه دا دغه یو لیکو که یو ولیکو ST1 لیکو دا معنی چې دا 1 دی خو کله چې ST1 لیکو دا معنی چې دا ordinal number نه cardinal یعنی دا first که دا 2 ولیکو دا معنی چې دا خو ordinal number نه دی cardinal دی 2 دی خو کله چې ND ولیکو دا معنی چې دا ولا ordinal number دی second نو 3 که ولیکو 3 پاسه RD کو RD third نو مرګلو first second third اول دویم دریم او نورو مرګلو ټولو دپاره قاعده ده چې ټی ایچ ورچوه ټولو دپاره بقي قاعده ده چې عدد لیکه ټی ایچ ورچوه مثلا که زه ولیکم چې شپړاسم 16 ټی ایچ 16 شپړاس 16 چې ټی ایچ مې ورواړه دا معنی چې شپړاسم مثلا 19 نونس 19th پاسا پی تی ایچ وی که دارا مانا چی نوناسام 19th نوناسام خا
ټولو ته ټي ایچ ورچوا خو دې قاعده بم لګه درته وخه مزه خو ها وس مرګلو وس څنګه فور فور څلورو ته وای چې فور په فور په دې کې څنګه فور لیکو فور او ټي ایچ ورچو فورث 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 او یا څلور لیکو پاسا ټي ایچ کوچنی پی لیکو مرګلو ځینی مرګلی اشتباه کی د ونم ولی کی پاسا ټي ایچ ورکی داسې نه دا کار ونه کې د ایریګولر د داس اس ټي خوري دا یا دختم ځینی مرګلی مالی دلی حتی استادان مې لیدلی دي چې انګلیسي ضعیف وي اکثره د ریاضي استادان پاسا ټي ایچ پی لیکي د ټي ایچ مالی کوي و با خیر چې انګلیسي ریاضي استادان خفه نشي او دې ته یا ټي ایچ لیکي نو تاسو دې ته فرست اس ټي ان ډي ار ډي نورو ټولو ته ټي ایچ اچوئ ټولو ته چې څومره دي هغې ته ټي ایچ اچوئ ښه مرګلو فایو ما درته وویلې چې فایو داسې په کارډینل کې و څنګه به کوو ففت ففت دلته به ففت پنځم ما خو ته وویل چې ټولو ته ټي ایچ وراچوه مثلا سکس سکس Seven, seventh, eight, eighth, nine. Zaba margalu da nine dar tawali kama nine. Zaka N I N T H. Zaka da I chide da I bichara akhir ki awaz nalari aksara wakh la iman zazi. No ninth, naham, ninth. Chimuk arturu ta T H vara chau. Kha. Margalu yo muhimi mawzuta bali tarazama. خدای دې وکړي چې دا موږ کړی چې هغه مهمه ده او ویډیو ډیره وکدا شو مرګلو غوښتنم کړی و چې ویډیو باید وکدا نشي زم دې ویډیو وکدې دو سره موافق نه یم مرګلو خ شل شلم څنګه وایو شل 20 ها دا خو کارډینل نمبر کې 20 دی څنګه شلم وایو شل شلم دا به وایو خ 20 خ 20 یس دا لیکنه کې خبدا ورکو تی ایچ ورکو اسانه ده خو څنګه ولیکو 20 ما درته وی چې وای په آی بدلیږي چې آی باندې بدل شو ای خوري آی په وای بدلیږي ای خوري او تی ایچ ورچوي کیږي 20th 20th مرګلو دې تلفظ سره ډیر خلک ستونزې لري ډیر خلک ستونزې لري دا سی وای 20 20th 20 20th دا سی بنوای دا غلط ده 20 زکه ای تی پاتې شو ای به تلفظ شي 20 20th 30 30th 40 40th 50 50th 60 60th 60th 70th یعنی درشم شلم پنځوسم شپیتم نو مثلا مرګو 20th 20th 60th 60th نو تاسو به دغه ای ور سره تلفظ کوئ مثلا که دا دیرشم صحیح ده چې داسې لیکل کیږي 30th خو ویلی به څنګه 30 وای به په آی بدل شي ای ټي ایچ 30th 30th 60th ټولو کې دغه اصلې مرګلو دغو ټولو کې 60 وای په آی ای ټي ایچ 60th په ټولو کې خا مرګلو تاسو به همیشه اخیری هغه بدلوي اخیری مثلا زه داسې وایم یویشت یویشت کارډینل نمبر دی یویشتم دا خو اسان دی ومې لیکل ټي ایچ مې ور واچول داسې به نه لیکئ ټي ایچ به څنګه کوئ نه ور لیکئ ولې ځکه چې دلته خو ون د اخیری عدد ته به تاسې ګورئ اخیری عدد څه شی دی نو تاسې به دا څنګه وایئ 20 20 د اخیری با اردینل ته بدروی فکر مو وی مرګلو د اخیری نمبر د اخیری عدد بدل کئ 21st ای 21st یویشتم یویشتم به داسې وای چې 21st که داسې وي 22nd ځکه تاسې به مرګلو څه شی کوئ د اخیری به تاسې اردینل ته بدلوئ که چیرته داسې وي نو تاسو به څنګه وایئ 23rd نو تاسو دلته که داسې لیکئ داسې داسې یا به تاسې داسې لیکئ 23rd چې لیکئ مرګلو ټي ایچ ور وانه چوئ تاسې به وایئ چې یو دوه درې نه خو بره دی نه نه دغه عدد ته ګوره
داتي دي دري دي 20 ثيرد بتاسي داسي لیکي ار دي 22nd ان دي 21st اس تي زكا دا دي سره تاسي بيت كار ولري ها ك سلرويش تام شي سلرويش بیا ټولو ته واچو زكا دا د چي دي یو دوا درين پورته لاړو دا چي سلرويش تام لیکي بیا تي اچ ور واچو نو 24th فرق نه کوي 24th 25th 26th 27th It's park nakavi. Kho kala che da adad margalo di dina landi vi 21st. Da si wanare ki 21th. Na 21st, 22nd. Ya da si wanakai. Che ta si wali ke 20 da ta th urwa chawe zaka che dia na mug da ga th na chawe da sara mamila yau sara mamila ko. No che yau sara vi st 21st, 22nd. Aini laka first che wara chawe. Aini laka first ta. اینی لکه سیکند تا لکه دا چی بیخی وینه اینی لکه ترد تا چی دا بیخی وینه دیکی چی کلا فور تی ایچ خوری نو 24 ایم خوری تی ایچ 24th مرگلو زد ویدیو و گورم تشویش میوی جینی مرگلی دیده خبر مخالف دی چی ما ویدیو تا تشویش وی چی وگداشوا او جینی موافق دی خا مرگلو دا دیر مهم خدای دیوه که چی پا پوشه و یو خبر بلم کواما چی وقتم کم دی خو یو خبر بلم کواما زکا نغوالم از اینی خبری پاتشی خواه مرگلو وز بلا ما در تویره چه 100 سلو توایی 1000 مثلا زرو توایی 100 که 100 وایما خو سیده سل که زده 2 وایما 200 دو ساوا نو آیا دا 100 زد جامع کما دا مخ 1 و 100 کلا چی 2 وایا ما ایس ور واچا ما 200 نا مرگلو دا اگه نجمع کی گی 100, 1000, million, billion, trillion دا شیان نجمع کی گی دیا دا دونو سرا چی 1, 200, 300 دا 100 او 1000 دا شیان نجمع کی گی چی تاسی وایا چی مخی خو مثلا 1000 و 1000 و زب وایا چی 6000 شپاک زرا نو دخت با ایس رو واچون زکا چی دلتا می سیکس واچا والو نا داغ دا ایس ما ورا چوای مرگلو خا دا بیخی جمع کی گینا سایشو او زین مرگلی زا پیگا ما چی وسن کمین ونی و چی دا خو هندردز موگی جمع کواشو تاوزنز آن جمع کی گی خوای دا و دا دونو سرا نه جمع کی گی آغا هندردز که جمع شی هندردز دا منا چی پسلگونو هندردز تمنا پسلگونو thousands که جمع شی پسرگونو یا موگوی چی millions که جمع شی پو میلیونونو پا میلیونونو پسرگونو پسلگونو حتی tens جمع کی گی tens پسلگونو پلسگونو او بخی پسلگونو دا جمع کی گی مثلا زوای من I have zalaram chishe 100 hundreds of students I have hundreds of students za pasulguno shagirdan laram pasulguno I have hundreds of students za pasulguno shagirdan larama no da ga system ki hundreds mana pasulguno jamakigi خو حقیقت داسې دی چې په فیسبوک کې لایف چې اوس دی هغه دیرش یو دیرش دیرش یو دیرش دا جمله صدق نه کوي خو خیر تاسو مې یو مثال در کوم متاسفانه چې مرګلی خو زه دلته محدود وي او نوره دغه برنامه چې نسبتا ګټور هم نه وي او ټولنې ته هم زیان نسبتا ډیر وي هغه تعقیبومه په هغې کې بیا ډیر وي هغې کې په زرګونو وي خو اوس که لسګونه ووایمه صدق کوي خو په هر صورت I have hundreds of students زه په سلګونو I have thousands of students thousands of students زه په زرګونو شاګردان لرمه نو مرګلو په دغه موارد کې دغسې بیا صدق کوي زه به مختصرو ټکو ته دغه کمره راواړوم در حالې کې چې وختم ډیر تنګ شوی دی ښه مرګلو دا آرډینل او کارډینل نمبرز دا ډیر مهم و چې اوسه پورې مو یعنې که تاسو زده کړي تاسو بالکل تر یعنې بلیونه پورې حساب زده کوی شئ تر بلیونه پورې
ان شاء الله دې کې بستون زنوي مرګلو وخت ځینې وخت سړای خوشینه پدې شي چې د دینو یعنی دا غسی اکثره ویډیوګانې چاغي کې نه ټولنې ته ګټه وي او نه تاسو ته فائدہ وینو اغه زه ګورم ډیر یعنی اغه چې کله مباشر یا په ژوندۍ بڼه هغو نشرات لري یا لایف راځي نو ډېر خلک یې ګوري. زه فکر کوم چې دا به د انټرنیټ د جی بی او د ایم بی د دغو ځای م او د وخت ځای به م وي او تاسو احساسات به په داسې نامطلوب ځای کې کارول شوي وي چې هغه نتایج به م نسبتا ګټور نه وي. نو په دې اساس غوښتنه مې دا ده چې درسونه البته دا درسونه تاسو ته توان نه کوي. ځینې ملګري که انګلیسي سره حساسیت لري زه یې لازمه نه بولم اما ځکه چې انګلیسي یو ژبه ده او ژبې سره حساسیت دا ممکن د جهالت اوج وي. نو مطلب دا چې زده کړه دا ژبه زده کړه یو وخت درته په در خوري یو ځای کې اتمن یو سهولت زمینه درته مسیده وي او یو اتمن یو ځای کې یو راحت یو وګه درکوي ښه دی زده کول ښه دی نه په دې معنی چې مثلا ژبه دی چا دی او خبری چیرته پکیږي مګر د دې په خاطر چې دا ټکنالوژي کې ډیره کارول شوی او کارول کیږي او دا انټرنیټ او ګوګل او مثلا نورو داسې ټکنالوژي حتی په طبابت کې خو اکثره یونانی لاتینی خو په هر صورت بیا هم انګلیسي رول لري. نو دا ډیره مهمه ژبه ده. زه له بده مرغه چې ډیری مرګلی تعقیبوم چې دغسې یو نشرات چې هغه د ټولنې د اوسني شرایطو او حالاتو سره تطابق هم نه لري اړخ هم نه لګوي متاسفانه دوی تعقیبوي او په زرهاو کسان هغې ته ناست وي. نو دغسې یو څه باندې چې دوی خپله جی بي یا انټرنیټ مصرفوي زه غوره ګڼم چې د خپل لګښتونه تر علمي سطحې پورې محدود کی نه په غیر علمي او دا غسی او دا ټولنې ته هم ګټه نه لري. یو چا ته کنځل یو چا په مقابل کې موضع نیول دا ډېرې بدې پایلې درلودای شي. نو خواهش او غوښتنه مې مرګلو نه دا دی چې مثلا دغه درسونو ته لږ وخت ورکړئ لږ وخت وقف کړئ. دا زه په افغانستان په ټوله نړۍ کې خاص کر په افغانستان کې د اوسنه ټولو بدبختیو لامل په جهالت کې وینم بې علمۍ کې ګورم بې تعلیمۍ کې ګورم. دا چې موږ وطن د هر له نگاه نه پاس پاتې دی او د قلم په دا دا چې قلم په ځای مو توپک ته ترجیح ورکړې او قلم په ځای مو د معرف په ځای مو د جنګ ته ترجیح ورکړې یعنی واقعیت درته وایم که په ماشومانو په ځوانانو په دغه نوو نسلونو مو د علمي برخه کې یا د علم او تعلیم او تاثیر په برخه کې سرمایه ګذاري وشي دوی ته وخت ورکړی شي اطمینان در کوم چې ټولنه په ډیر محدود وخت کې داسې د پوره تغییر او تحول مومي. نو زه غوښتنه مې دا ده ما خو خبر زه به ووایم چې وما علینا الا البلاغ مو خو نور څه نشته بس دا چې خپل هغه وعظ او نصیحت او وصیت دغه شیان درته وکړو. نو مطلب دا چې منل او نه منل ستاسو کار دی او موږ خپل مسؤلیت له مخې دا کار کوو او دا برنامه مو تاسو دپاره شروع کړی دی او اکثره وخت دغه سی خبرې ما ته داسې وخت کې را یاد شي چې ویډیو نسبتا وګد شم وي او وخت هم لازم نه وي او خو بیا ځینې وخت کې سړی واقعیت خفه کیږي او جگر خونه کیږي په دې چې زه ټوله برنامه ګورم. زه یعنی البته د مرګلی چې ما سره دی دویم ګورم او دی دوی لیدنې او دی دوی کتنې. نو مطلب غوښتنه مې مرګلو دا دی چې خیر دی انګلیسي زده کوئ او مسلکي زده کوئ او خایز دا که یو وخت کې درته اطمن په درد خوري داسې نه دی چې یعنی اسی ژبه ده یعنی دې ژبې پرمختګ لامل ممکن دا وي چې هغه خلکو یې زحمت ایستلی دی الله دې داسې وخت راولي چې موږ پښتو تر دغه حده ورسوو چې په نړیوالو پوهنتونونو کې د پښتو ژبې تدریس کیږي او په ادبیاتو کې پښتو ژبه شتون ولري. نو مرګلو غوښتنه مې دا ده چې درسونه تعقیب کوي. اوس ویډیو متاسفانه اوږده شوي خدای خو چې لا نوره اوږده نه شي زه به فکر نه کوم چې نور وخت اجازه راکړي چې خبرې وکړم. خو مرګلو زه مختصر زه به آینده بعدي درسونو کې انشاءالله په پریپوزیشن هم حرف اضافه چې دی په دې باندې به زه خبرې کوم ځکه پریپوزیشن هغه یوازینی څه دي چې موږ کارولی دي تر اوسه خو ویلې مو نه دي یعنی ډېرو مواردو کې ځینو مرګلو هم یو پوښتنه کړې وه. نو پریپوزیشن به زه هم ووایم چې هغه مو کله وویلې نو زه به بالکل دغه تدریس یوه ورو ورو انګلیسي ته رابدله کړم. خو مرګلو ته اطمینان ورکوم هغه مرګلی چې د دې نه ترس لري چې برنامه باید په انګلیسي
انګلیسي نه وي په پښتو وي، زه یو ته اطمینان ورکوم چې زه د انګلیسي ژبې د خبرو د پر ډیر ابتدایي کلمات کاروم او ډیر خطرې قاله رمه هغه ته تشويش ما کوي، او زه به خیر ترڅنګ پښتو اتمن ترجمه کوم، خو زه پویږم چې کوم باید په پښتو ترجمه شي کوم نشي، ورو ورو به د سیستم ورو ورو انګلیسي طرف ته واړه، او در حال کې چې وسه پوری پښتو په انګلیسي غلیبه ده، دا به توازن وسط او توازن نشته، ورو ورو به انګلیسي طرف ته داسې مایل شو ترڅو چې انګلیسي اخیری تدریس مو مکمل په انګلیسي وي. نو مرګلو ان شاء الله دغه ته تشویش ما کوي، مرګلو تشویشونه مې مخکې مخستلی و، دوی دا وختونه کړی و چې انګلیسي ژبه باندې تدریس باید نه وي تر یو وخت ته پوری چې موږ ستونزې لرو باید په پښتو وي، خو په هر صورت زه هغه ستونزې په نظر کې نیسم او هغه منم دوی ستونزې، خو وروسته له دې به زه البته انګلیسي خو ډېره ابتدایي انګلیسي ورو ورو به د انګلیسي د کلمات لغات به انشاءالله سختو تر څو چې انشاءالله مکمل تدریس مو انګلیسي ژبې نه شي انشاءالله مشکل به نه وي، زه به ورو ورو د انګلیسي ژبې تدریس ته په انګلیسي ژبه البته داخلیږم. نوره نو مرګلو غوښتنه مې دا ده چې تیر شوي درسونه ټول تکرار کړئ، خاص کر ټینسونه ډېر مهم دي، مرګلو ټینسونو په اکشن سچویشن ټول اړخونو باندې یو مرور وکړئ. نوره مو وخت نه نیسم، تر بعدي درسه پورې مو چې راتلونکي دوشنبه به وي البته په لوی او متعال خدای مسپارمه، ښه وختونه ښې چارې. مرګلو د ویډیو د نورو مرګلو سره هم شیر کړئ چې هغه ورنه مستفید شي، په وخت خبر شي. واخره.